پاکستان نور افغانانو ته ویزې نه ورکوي. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. په پلازمینه کابل کې د پاکستان سفارت تازه اعلان کړی چې سر له سبا په ټول افغانستان کې کونسلګرۍ تړل کیږي. پاکستاني سفارت په خبره کړې اعلامیه کې ویلي دي چې د کونسلګریو تړلو لامل امنیتي ګواښونه دي چې له همدې کبله ویزا اخیستونکي منع کړي دي. په دې خبره شوې اعلامیه کې ویل شوي دي چې د بلې اعلامیې تر خپرېدو پورې به د پاکستان کونسلګرۍ تړلې پاتې وي. دوی وایي ډیپلوماتان زورول شوي، له موټرو سره موټر سایکل ټکر شوي او نور ډېر تهدیدونه ورته موجود دي. خو افغان حکومت بیا په کابل کې د پاکستاني سفارت د دې اعلامیې په اړه لاس نه دي ویلي چې رښتیا هم امنیتي ستونزې دي او یا هم کومه بله ستونزه رامنځته شوې ده. خو د بهرنیو چارو وزارت نوي ویان ګران هیواد ویلي چې په دې تړاو څېړنې کوي. د یادولو ده چې څو ورځې وړاندې د پاکستان سفارت اعلان کړی و چې یوازې اړمنو خلکو ته به ویزې ورکوي، خو دا دی اوس هر ډول خلکو ته د ویزې د نه ورکولو پرېکړه کړې ده. د معلوماتو له مخې هره ورځ یوازې په کابل کې په اوسط ډول تر 1500 پورې کسان د ویزو اخیستو لپاره مراجعه کوي. خو دا تاسې ومنئ چې څومره خلک دې ویزو اخیستو کې ذلیل او بې عزته شوي دي، دومره به مسلمانان په فلسطین کې هم نوي ذلیل شوي. اوس که د ویزو اخیستو دلایلو ته اشاره وکړو، که د صحیح مراکزو خبره وي، اوس د هیواد دننه هم مجهز روغتونونه لرو او بل له دې ذلته خو د خپل وطن کړاوونه ډېر خواږه دي. خو ځینې کسان چې واقعا اړمن دي، لکه ځینې د کینسر ناروغان دي، یا یې هلته درسونه ویلي اسنادونه یې بند دي، یا یې ډېر نور مهم کارونه پاتې. بدبختانه د هغوی کارونه زیاتره د داسې خلکو له لاسه خراب شوي چې زیاتره یې نیم کوره دي، یعنې نیم دلته دي نیم هلته. مثال کې به زموږ د ملي ټیم ځینې لوبغاړي لکه اصغر افغان درکړو او ګڼ نور افغانان ځینې بیا داسې کوي چې دلته کارونه وظیفې لري او نور اوسېږي هم هلته. نور د پاکستان له منافقته خو بیا تاسې خبر یئ چې اوس سیکان کولی شي بغیر له ویزې رفت آمد وکړي، خو افغانانو ته یې همیشه ستونزې جوړې کړي دي. نو راځئ د تل لپاره له دې ذلته ځان خلاص کړو او په بدیلو لارو فکر وکړو او د ځان بسیانې لپاره لاس په کار شو. په هر حال تاسو د پاکستان سفارت دغه پرېکړه څنګه ارزوئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.